By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate. So today we are going to study the grade 12 English book, Unit 1, Lesson 4, Part 1, and page number 6. د لوی څښتن تعالی په نامه نن ورځ موږ تاسو د 12م ټولګي د انګلیسي مضمون لومړی څپرکی څلورم درس لولو په لومړی په شپږمه پاڼه کې. نو په دې هیله چې تاسو ټول ګران زده کوونکي به روغ او جوړ یاست او د صحت جامې مو پر تن وي. So let's move on. In the previous lesson, we have studied one section, grammar. نو تیر ورځ موږ تاسو یو درس لوستلی و د ګرامر درسو او که په یاد مو وي هیر سوی مې نه وي نو ستاسو ته ما یو کورنۍ دنده درکړې وه. نو له دې څخه مخکې چې موږ تاسو خپل نوی درس شروع کړو اول مو خپل دغه کورنۍ دنده راواخلئ او د میز په سر مو اماده کیږدئ. زه به انشاءالله ولولم. وګورم. آفرین احمد الله، آفرین کورنۍ دنده راواخله. آفرین بلال خان، آفرین. So listen, in the previous lesson we have studied one section, grammar. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ په تیر درس کې موږ تاسو یوه موضوع لوستې وه د ګرامر په اړه او هغه ګرامر موږ تاسو د اصلي فعلونه لوستي وو او موږ تاسو مرستندویه فعلونه لوستي وو چې څنګه په جمله کې استفاده کیږي او څه توپیر لري هغه موږ تاسو په تیر درس کې لوستي وو. So let's move on. مخکې ځو. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. In today's lesson we will study one section. په نننی درس کې موږ تاسو یوازې یوه برخه لولو. That is all about reading. موږ تاسو یو ریډینګ لولو. که موږ تاسو لوستئ چې ریډینګ څه ته وایي معلومات یو مقاله وي د یو عنوان په اړه. So let's move on. مخکې ځو. Yeah, let's get started. راځئ خپل درس شروع کړو. خپل نوی درس. Reading. Nearly 3/4 of the world is covered by water. The Pacific Ocean has a larger surface area than all the dry land on Earth. Unfortunately, this water itself is no good for drinking. تقریبا د نړۍ 3/4 برخه اوبو احاطه کړې ده. د اوقیانوس آرام سمندر د نړۍ د ټولې وچې سطحې څخه زیاته ساحه احاطه کوي. متاسفانه چې دا اوبه د څښلو وړ نه دي. یعنی هدف دا ده دغه اوبو څخه موږ استفاده کولی نیسو څښلی. Next. It is too salty ځکه چې دا ډېرې مالګینې دي. However, the water that is evaporated from it by the heat of the sun is not too salty. Tiny drops of fresh water mix with the air and sometimes become clouds in the sky. دا ډېرې مالګینې دي مګر هغه اوبه چې د لمر د تودوخې په واسطه بړاس کیږي یا تبخیر کیږي ډېرې مالګینې نه وي. د تازه اوبو کوچنی ذرات یعنی هغه موږ تاسو لولو هغه څاڅکي ذرات یا څاڅکي د هوا سره یو ځای کله کله په وریځو باندې بدلیږي. یعنی دغه کوچني څاڅکي د اوبو داسې کله بړاسي نو د وریځو سره یو ځای کیږي او دې څخه وریځې جوړیږي. وروسته بیا موږ تاسو مخکې درس کې لوستي په لومړي درس کې چې بیا باران څنګه کیږي که نه. Next. If the water in the clouds grows too heavy, it falls to earth again. About 4/5 goes directly back into the sea. که اوبه په وریځو کې ډېرې درندې شي یعنی اوبه په وریځو کې زیاتې شي او درندې شي بیرته ځمکې ته راغورځي. تقریبا 4 یا 5 برخه یې مستقیما سمندرونو ته
ځي. یعنی دا هغه اوبه دي کوم چې مخکې بړاس شوي دي، تبخیر شوي دي وریځو ته، او له وریځو څخه بیرته د باران په شکل اوري ځمکې ته راولیږي، او دغه ډېرې اوبه دا سمندرونو کې لویږي. So let's move on. مخکې ځو. But if the rain falls on the land, the fresh water can be used by the living things there. Most of it, however, either returns to the sea in rivers or disappears underground. مګر که دغه اوبه ځمکې ته راشي، کیدای شي د ژوندیو موجوداتو په واسطه استفاده سي، ورڅخه ګټه واخلي، مګر ډیره برخه د دې اوبو یا سمندرونو ته ځي او یا هم د ځمکې لاندې ورکېږي. یعنی کله چې اوبه بړاس شي، تبخیر وکړي، وریځو ته جګېږي، او کله وریځو سره دغه اوبه چې کله یو ځای سي، وریځې درندې سي، بیا د باران په شکل باندې بیرته اوبه راوریږي، ځمکې ته راځي، خو مګر ډیره فیصدي د دې اوبو دا سمندرونو ته ځي یا د ژوندیو موجوداتو په واسطه استفاده کیږي او د ځمکې لاندې ځي. Let's move on. مخکې ځو. There are several different sources of drinking water. د څښلو د اوبو ډېرې زیاتې مختلفې، یعنی په ډول ډول منابع شتون لري. In some areas په بعضې ساحو کې dams prevent rivers from returning rainwater to the sea. دا رودخانه چې موږ ورته وایو، دا رودخانه داسې دي، دا اوبه د اوبو مخنیوی کوي چې سیندونو ته لاړې سي او یا هم بحرونو ته لاړ سي، یعنی اوبو څخه د اوبو د تګ څخه مخنیوی کوي. Reservoirs are formed to provide drinking water all year round. وای دغه زیرزمینی یا د ځمکې لاندې اوبه چې دي، سرچینې چې دي، دغه د همدغو اوبو څخه زیرمه شوي دي، نو موږ کولی شو چې همدغه اوبه استفاده کړو. In other places مګم په نورو ساحو کې rain water drains through the earth's surface and collects in lakes or rivers underneath. مګم په بعضو ساحو کې دغه اوبه د سمندر په شکل باندې وي او یا هم د یو سیند په شکل باندې وي چې موږ تاسو لوستي یو، موږ د سمندر اوبه نشو استفاده کولی، یعنی د اوبو د زیرمو څخه موږ تاسو کولی شو چې اوبه استفاده کړو او خصوصا د څښلو لپاره یې استفاده کړو. Next, move on. مخکې ځو. Some water under the Sahara Desert in North Africa has lain there for 25,000 years. وای بعضې اوبه د جنوبي افریقا کې د سهارا دښته کې، یو دښته د سهارا په نامه باندې، هلته دغه اوبه تقریبا د 25,000 کلونو راهیسې همالته پرتې دي، یعنی په زیرمو کې هماسې پاتې شوي دي. Other underground water does not lay in one place but moves slowly downhill over hard rocks. مګر بعضې نورې اوبه چې دا په یو ځای کې وایي نه پاتې کېږي، د لاندې د اوبو زیرمو کې دا وایي لاندې ښکته کېږي، د بعضې چې هلته د ځمکې لاندې کومې تیږې چې دي د همغو سوریو لاندې دا اوبه تېرېږي او تیتېږي. مخکې ځي. Next, water like this is used by people of cases, wells and boreholes all over the world. However, the largest source of fresh water has never been used at all. وای د دغه زیاتره اوبه چې دي دغه 50,000 کلونو راپهیسې هلته پرتې دي، په ډېره کمه اندازه اوبه استفاده شوي دي، یعنی د استفادې وړ دي، خلک استفاده کولی شي، مګر په ډېره اندازه اوبه دا همداسې پاتې دي او استفاده نشو استفاده کولی. Next, about 90% of all fresh water in the world is in Antarctica. وای تقریبا د 20% تازه اوبه د څښلو اوبه دا په انټارکټیکا کې موجود دي، هلته دي. انټارکټیکا موږ تاسو لوستي چې دا یو براعظم یا یو قاره ده. It is unusable because it is remote and is in the form of ice and snow. وای د دغه اوبو څخه موږ استفاده نشو کولی، دا غیر قابل د استفادې دي. ولې؟ ځکه چې دا ډېرې لرې دي د موږ څخه
او بل دا چې دا اوبه د یخ او د واورې په شکل دي نو په همدې خاطر موږ دغه اوبو څخه استفاده نشو کولی. Let's move on. دغه اوبو څخه موږ استفاده نشو کولی ځکه چې وایي دغه اوبه چې دي دا د یخونو په شکل دي، کنګالونه دي، کنګال ورته ویل کېږي او بل دا د واورې دي. نو په همدې اساس باندې موږ د دغه اوبو څخه استفاده نشو کولی. لکه څنګه مخکې هم موږ ذکر کړ چې د زیاتې اوبه چې دي دا په سویلي یا جنوبي افریقا کې دي چې تقریبا د 25,000 کلونو راهیسې همالته پرتې دي. ځینې د استفادې وړ دي او ځینې د استفادې وړ نه دي، موږ ورته لاسرسی نشو کولی. او بل موږ تاسو ولوستل چې د نړۍ 90% اوبه چې دي دا په انټارکټیکا کې دي، یعنی هلته موجود دي. خو مګر دلته یو خبره ده چې موږ تاسو دغه اوبو څخه استفاده نشو کولی. شاید تاسو ته یو سوال پیدا شي ولې نشو کولی. مخکې هم ما تاسو ته یادوري وکړه چې دغه اوبه د لاسرسي وړ نه دي. ولې د لاسرسي وړ نه دي؟ په دې خاطر چې دا اوبه ډېرې لرې دي. دغه انټارکټیکا کومه قاره چې ده، کوم بر اعظم چې ده، دا ډېره لرې پرته ده، د ځمکې څخه لرې ده. او بل دغه قاره چې ده عموما دلته یخ وي، یعنی اوړی او ژمی ټول دلته یخ ده، د یخ کنګالونه دي، واورې دي. نو د دغه کنګالونو، واورو او د یخونو څخه موږ استفاده نشو کولی ځکه هغه همدغه اوبه دي مګر د کنګال په شکل باندې دي، د واورې په شکل باندې دي، هماغه اوبه هماغسې پرتې دي. So let's move on. نو مخکې ځو. Listen, in today's lesson we have studied one section. په ننني درس کې موږ تاسو یو برخه ولوستله which is all about reading. او هغه یو reading و، یعنی څه معلومات وو د اوبو په اړه معلومات وو چې دغه معلومات موږ تاسو په لومړي درس کې هم لوستي وو. په لومړي څپرکي کې لومړی درس په لومړۍ صفحه کې او دویمه پاڼو کې، په دې دواړو پاڼو کې موږ تاسو د اوبو په اړه معلومات لوستي وو. او نن موږ تاسو اضافه نور معلومات ولوستل چې اوبه څنګه استفاده کوو، څنګه لاسته راځي. دا موږ تاسو زموږ ستاسو نننۍ ورځې درس وو. So let's move on. مخکې ځو. This is time for homework. نو اوس وخت راغی چې زه تاسو ته کورنۍ دنده درکړم. So you have to write the reading passage of page 6. دغه کوم معلومات چې موږ تاسو په شپږمه پاڼه کې ولوستل، ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې تاسو باید دغه معلومات ټول په خپلو کتابچو کې ولیکئ. کوشش وکړئ چې پاک صفای ولیکئ، ښه منظم ولیکئ او خپل ځان سره دغه معلومات چې کوم دا ښه ډېر ولولئ. So wish you all the best. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.